چې څوک مرسته کوي د زړه نه یو کوي او کور د کرایې ده او زه دغه درې درې نیم سوه پیدا کوم. هغه زوی مې چې دی هغه شاګرد دی هغه دغه درې سوه درې نیم سوه کس کې بجلی هم نشته. دلته خو بیا مې تبات دی دا روډونه لیټونه لګېدلي هلته ته څه کې هلته څنګه ځي هلته په دې سړک په غاړه غاړه ده په مزه مزه روان یو بزان رسو په یو تکلیف نو کس کې خپل کور دی که په کریا په کریا ده. السلام علیکم بابا جان. ستړي ماشه خیر دی جوړي څه کې په داش پوند دی والا بالونه خرڅو وسه نه د شپې د 12 بجې وکړه او استاد بالونه دا بزګر ته د شیرخان پارک د چمن دی بزګر کې د ماشومان زیر ازي بزګر د خاطر د بالونه بسو بسو دغه خرڅو دغه ته ورکه نور څوک نشته بچی مچی نور د کار داسې نشته دی دا لکان دی خو بس هغه داسې کارت نه یې شوی کړه ور دې کم ځای کور نه شاکس کې کس کې خپل کور دی که په کریا کریا ده کریا باندې څومره کریا لی سرور زره سرور زره په کریا ورکو او د دې سیف شیر کوټرې باقي کې پراته دي کې څه څه خرڅې ته دي کې زه دا بالونه خرڅوم دا پوکانې خرڅوم او به دا شي نه دا ماته ګور دا سودا دا خرڅو روپې پکې پاتې کیږي کې دیاړي میاړي وځي شکر دې چې کله خرچې درې سوه درې نیم سوه دیاړي پکې وځي مزوره مې په خو باندې دا په خمه زره خو ګره دا جرابی می دا گوش شو دا گونه می لگا دا مول دے بس دا ویڈیو کو دا مخ کے شیر کو اپلوڈ کو ہوں دا خلچ تا سر مرستا تاونو کی خو خیدا دا خبر رکھ خبر او شی زالا بتا سو لما جے در کی اگیلا بم لا پاک جر ور کی نمبر دشتا خپل نمبر مشتا دے وے نمبر دے نمبر تا یاد نہ دیکھا دا مالا برا کی ستا نمبر بچلی کی پر سکرین باندے تا سر ان شاء اللہ چوکم تاون کی مرستا کی نہ پنے بتا سر او کی سیا صحیح خدایم آباد او ودان لره پاک پرودگارم دغه خنیت او خدغه مرام تر سره کا پاک پرودگار دی اجر داد تاسو درک مهنت کوا او داس سپینګری چوینو کینو کوم خپکیګو او بیا د شپې یو لس دولس بجې او ته د پارک مخې د ادا شي نه خرڅې دی کې خو ټول سل 200 نه پاتې کی بیا کور کری شي بچی شي او تکلیفونه سنځي یخنیم راغلی دا ستا به بچو کپڑے نه ستا به بچو پیزار هم دغه سینې یخنی بم وی نو ډیر تکلیفونه مشکلات سره ته مخې دا څه تکلیف خو شته سبب کې چې کور د کرایې ده او زه دغه درې درې نیم سو پیدا کوم. هغه زوی مې چې دی هغه شاګرد دی هغه دغه درې سو درې نیم سو روپۍ ورته ورکړي نو په دې بیا د کور خرچو کور کرایې ده لږ داسې مشکلات دي مشکلات ډېرې صبر به پکې نو بس الله ته به دغه کې بر مخې الله مخې بس دا باندې مونږ صبر دی مانم دی کینم دی پوښتا ان شاء الله تکړه زمونږه خويندې ورونه ملکی ملک نه بغیر دي تاسو هم رستم کې تاون بم کې ان شاء الله تاسو به وداري سي کنه الله دې سر پرازه لري پاک ور دي ګار تاسو هم سر پرازه لري اغي دې خو سر پرازه لري خدای مو باد خوشاله ده. څه میسج دی څه پیغام دی خلکو ته تا ګوري دا ټول تاسو مثال تعالی داسې یو دکانګي یا داسې زای جوړ کی چیرې تخپل کور کې خپل بچو سره مشغول ناست وي نو الدا کې هغه درې څلور پنځه سو ته تعال د پاتې کیږي هغه خا کده سایکل باندې ګرځي هغه خو به شیشې سه هغه خو ډیر خزه خو د خپل نه سه ما چې دا اوس موږ په سایکل را روانیم چې د سایکل نه خو کې بیا ز پیاده نشم ته کدا باندې مزوره سایکل را نه خو کې بیا غورځېګم را غورځېګم نو نظر دې لګی د شپې غورځ کم دی خو بس گزاره ور سره کو بس اس په مزه مزه ز کروان شي دې نظر شاکس کې بجلی م نشته دل خو بیا مې تابات دا روډونه لیټونه لګېدلې الته تسکیل د څنګه زی الته په دې سرک په غاړه غاړه کو مزه مزه روان یو بزان د سو په تکلیف نو دل خو غورځېګم ته کندو کپرو کې په روډونو باندې نو بعض بس وقت که دغه شی گاڑی ماری را شی دگرانا شی بعض وقت که بس تیاری خو بس ناکام ده کوی سه بانو زا بس دعا کوا ده پختانو رونو تا تکڑا زمونگ چی سمرم ستا ده ویڈیو گوری تاس را بمرستا کهی تاون با کهی او دوی تا دعا کوا انشالله سڑه با تاس را او درگی ستخپل نمبر با چلیگی ده نمبر با چلیگی دس را تاونو کهی بابا جان پپخا مزوره ده او تکلیف که ده دا سایکل باندې دا پوکانه دا شینه خرسه دا کیلونه سامان او کور پردی کور کې پروت دی او څو وس د سینښت نو د سره چې څوک مرسته کوي د زړه نه یو کوي او عالم عزت او عالم خوشاله او آباد لره عالم د سي تکلیفونو او دردونو نه وساته او بابا ان شاء الله سوداری وسه عالم آباد او ودان لره خالق مونږ تم دعا کوا دی خلکو تیم کوا عالم ټول ودان لره پاک پرودګارم آباد لره خدای پاکم خوشاله لره چار چرته بس علام عزت او کا علام خوشحال آباد لره بابا خبره چې
مونږ دوا به اسرائی مونږ به ان شاء الله څوک مونږ سره مرسته کوي تاون کوي د زړه نه یو کې بابا جان سره یو کې د خپل نمبر چلیږي د سره نیخ پنیغه وو کې ملکی ملک نه بغار دی زمونږ تکړه خويند ورونه شته هغه کوم مسافر هغه کدل ته وطن کې ان شاء الله تاسو به وداري مرسته تاون به کوي الله میزاتو کا مال او زما کې مروین جنگیر حل لره کې اجازه والسلام